أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله خالقنا الكريم. ये थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ ले आए, थोड़ा थोड़ा आगे हो जाए। छोटे बच्चे बैठे रहे पीछे से, जो बड़े हजरात हैं थोड़ा थोड़ा आगे हो जाए। क्यों न हो मुमताज इस्लाम दुनिया भर के दिनों में, क्यों न हो मुमताज इस्लाम दुनिया भर के दिनों में। वहाँ मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में तजवीद के हर एक एक लफ्ज़ को
अपने मखरज से अदा कर रहे थे कारी अब्दुस्सलाम हजाजी साहब। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में लबो लहजे में आप हज़रात के सामने तलावत पेश फरमा रहे थे। ये किताब इनकलाब है। एक सवाल पैदा होता है कि किताब तलावत तो हम भी सुनते हैं, हमारे दिलों में इनकलाब नहीं आता। एक सवाल है, ये किताब कुरान मजीद की तलावत तो हम सुनते हैं, लेकिन हमारे दिलों में वो तासीर नहीं रखता। और बल शरीक दर सर नश्ता इबादत बस्ता कवम दबल चा नशम तमी रब औज बंधा दी गुनाहगार यमा गुनाहुना मिखड़ी माफ का खता जशम और बत पपटु जुड़नो गम कादिरी ज़खो हसी चरत गैब वयलै नशम औज़ सादिक महमद करीम मरगल पैदायमा रूह में वाखल चिप मुन्स के पसजदशम नोज सादिक महमद करीम मरगल पैदायमा और रूह में वाखल चिप मुन्स के पसजदशम दस्तर को तोर दसड़ट कोरनाशना वतना द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे दस्तर को तोर दसड़ट कोरनाशना द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे तमें द दुआड़ो स्तरगो तोरे हमें द खूब जड़गी टकोरे हमें द खूब जड़गी टकोरे पखदाई ची जोड़ी जख्मी जुड़ोनो ता दवा वतना द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे दस्तर को तोर दसड़ट कोरनाशना वतना द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे तमें द दुआड़ो स्तरगो तोरे हमें द खूब जड़गे टकोरे हमें द खूब जड़गे टकोरे पखदाई ची जोड़ी जख्मी जड़ोनो ता दवा वतना द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे द मुस्तफा वतना डेर मिया देगे
مدینه څومره ښایسته والله ته ډېره عجیبه والله ته ډېره عجیبه کور د رحمت رب درکړې د ښکلا وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د سترګو تور د زړه ټکوره ناشنا وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي ته یې وطن د غزاګانو د پاک نبی د اداګانو د پاک نبی د اداګانو د شهیدانو د سالار امیر حمزه وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د سترګو تور د زړه ټکوره ناشنا وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي هر ځای کې شته ستا عاشقانه ستا د لیدو لري ارمانه ستا د لیدو لري ارمانه ربنا دې غواړي په هر وخت کې په دعا وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي قاری حبیب د استادانو سره د واړه طالبانو سره د واړه طالبانو ربات بوزي د حسنین تر بابا وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د سترګو تور د زړه ټکوره ناشنا وطنه د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي د مصطفی وطنه ډېر مې یادېږي माशाल्लाह जज़ाकल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज में कलाम पेश फरमा रहे थे मौलाना हबीबुल्लाह साहब। इन्हीं के कलाम के दौरान हमारे स्टेज के ज़ीनत बने उस्ताद मोहतरम हज़रत मौलाना मुफ्ती ग़ुलाम नासिर साहब और इनके साथ एक और उस्ताद जी तशरीफ़ लाए, खुश आमदीद कहते हैं। इसी प्रोग्राम को तसलसल से आगे बढ़ाते हुए स्टेज पर आज के इस प्रोग्राम के मेहमान सनाए-खान मुस्तफ़ा मद्दाह साहबा अहले बैत, पंजाब की उभरती हुई आवाज़ के मालिक मौलाना जमील तनोली साहब भी तशरीफ़ फरमा हैं। इनको दावत देने से पहले देखते हैं कि आप बेदार हैं या सोए हुए हैं। बेदार हैं आप? एक मर्तबा सब आवाज़ बुलंद कह दें सुबहान अल्लाह। सब ये तो छोटे बच्चों की आवाज़ है, पीछे वाले नहीं बोल रहे, पीछे वाले भी ऊंची आवाज़ से कह दें सुबहान अल्लाह। क्योंकि नात खान
سناتے ہیں ان کو سننے کے لیے جذبہ ہونا چاہیے، ایک شوق نبی کی محبت ہونی چاہیے۔ آج ختم بخاری کا موقع ہے، جس نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے الفاظ حدیث کی طرف سے مکمل ہوئے، آئے اس نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کے مختلف پہلو ہیں۔ سیرت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ محمد کا نام مصطفیٰ ہے۔ کیا نام ہے؟ اونچی آواز سے، سب اونچی آواز سے بولیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک لقب مصطفیٰ بھی ہے۔ کیا نام ہے؟ اہل علم حضرات بیٹھے ہیں، مصطفیٰ کا معنی ہے چنا ہوا۔ کیا معنی ہے؟ سارے جب تک آپ بولیں گے تو میں انشاءاللہ اگلے مہمان کو دعوت دے دوں گا۔ آپ کو صرف ٹسٹر لگانے کے لیے، چیک کرنے کے لیے میں نبی کی سیرت پہ روشنی ڈال رہا ہوں کہ آپ سب بولیں، بیدار ہو کے بیٹھیے کہ نبی کا نام مصطفیٰ ہے۔ مصطفیٰ کا معنی کیا ہے؟ مصطفیٰ کا ایک معنی ہے چنا ہوا۔ اب سوال ہے چنا ہوا کیسے؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا خاندان ہے، خاندان تو دنیا میں بہت ہیں، لیکن ایک خاندان ہے قریش، وہ قریش خاندان بھی چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے دادا عبد المطلب ہیں، یہ دادا عبد المطلب بھی چنے ہوئے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے دادے کے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے باپ عبداللہ ہیں، یہ عبداللہ بھی چنے ہوئے۔ سیدہ آمنہ ہیں، آمنہ بھی چنی ہوئی۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا خمیر جس مٹی سے بنایا گیا وہ مٹی بھی چنی ہوئی، جس سانچے سے رسول اللہ کو بنایا گیا وہ سانچہ بھی چنا ہوا، جس ڈھانچے سے رسول اللہ کو بنایا گیا وہ ڈھانچہ بھی چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام جس سال میں دنیا میں تشریف لائے وہ سال بھی تمام سالوں میں چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام جس عیسوی سال میں تشریف لائے وہ عیسوی سال بھی چنا ہوا، جس مہینے میں تشریف لائے وہ مہینہ بھی چنا ہوا، جس ہفتے میں تشریف لائے وہ ہفتہ بھی چنا ہوا، جس دن میں تشریف لائے وہ دن بھی تمام دنوں میں چنا ہوا۔ صبح صادق کے وقت دنیا میں تشریف لائے وہ صبح صادق کا وقت بھی میرے پیغمبر کے لیے چنا گیا۔ میرے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے جو حلیمہ آئی، جو دہائیاں آئی، وہ دہائیاں بھی چنی ہوئی۔ اس طائف سے تو بہت سے عورتیں آئی تھی بچوں کو گود میں لینے کے لیے، بچوں کو پرورش کرنے کے لیے، لیکن حلیمہ دائیہ بھی وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنے گود میں اٹھایا۔ یہ اٹھانا، حلیمہ سعدیہ کے آنا، یہ بھی چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا لڑکپن ہے، یہ لڑکپن بھی چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا بچپن ہے، یہ بچپن بھی چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی جوانی ہے، یہ جوانی بھی چنی ہوئی۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے آگے چلتے جائیے، آگے 40 سال مکمل ہوئے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نبی ہے، یہ نبوت ملی، نبوت بھی چنی ہوئی۔ میرے پیغمبر رسول ہے، رسالت ملی، چنی ہوئی۔ میرے آقا امین ہے، امانت بھی چنی ہوئی۔ میرے آقا صادق ہے جو صداقت کا منبع ہے، یہ صداقت بھی میرے پیغمبر کے لیے چنا گیا۔ میرے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے جو نبوت دی وہ نبوت بھی چنی ہوئی، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنی لا ریب کتاب، بے مثل و بے مثال کتاب میں اعلان کرتے ہیں کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام بھی اپنے زبان مبارک سے یہ الفاظ موتیوں کی طرح بکھیرتے ہیں کہ ان الرسالۃ والنبوۃ قد انقطعت فلا رسول بعدی ولا نبی بعدی۔ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے انا خاتم النبیین لا نبی بعدی۔ میں نے کہا نبوت ملی، یہ نبوت بھی چنی ہوئی، رسالت ملی، یہ رسالت بھی چنی ہوئی۔ میرے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کو جو صحابہ دیے گئے، جو امت دی گئی، وہ امت بھی تمام امتوں میں چنی ہوئی۔ جس امت کے بارے میں فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، جو شریعت ملی وہ شریعت بھی چنی ہوئی۔ جو دین ملا، جس دین کے بارے میں فرمایا کہ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام، جو دین ملا یہ دین بھی چنا ہوا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو جو صحابہ دیے گئے وہ صحابہ بھی چنے ہوئے۔ فرمائے ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی، اللہ نے مجھے چنا،
میرے لیے دین کی سرفرازی کے لیے، دین کی بلندی کے لیے صحابہ چنا، جو جو چیز چن کر اعلیٰ کر دی ان سب کو اعلیٰ کر دیا۔ پھر کہنے والے نے کہا تھا کہ حسین ہے سب کے سب احسن حضور ہے، حسین ہے سب کے سب احسن حضور ہے، جمیل ہے سب کے سب اجمل حضور ہے، کامل ہے سب کے سب اکمل حضور ہے۔ اس کے بعد آج کے اس پروگرام کے مہمان ثناخان مصطفیٰ مداح صحابہ اہل بیت پنجاب کی ابھرتی ہوئی آواز کے مالک مولانا جمیل تنوری صاحب سے درخواست کروں گا وہ مائک پر تشریف لائیں، خوبصورت انداز میں لب و لہجے میں نعتیہ کلام سے ہمارے دلوں کو گرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محبت کے ساتھ بڑے احباب بھی اسلام کا جواب دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کافی دیر سے بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں، بچے ہی بول رہے ہیں، بڑے حضرات بھی اگر بولیں گے اس محفل میں تو انشاءاللہ العزیز آپ کے کھاتے میں بھی ڈھیر ساری نیکیاں لکھی جائیں گی انشاءاللہ العزیز۔ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ان بچوں کو، بچیوں کو، اور اسی طرح ادارے کے اساتذہ کرام، معلمات، اور اسی طرح آپ سب احباب کو کہ آج یہ بابرکت محفل سجی۔ اللہ کریم اساتذہ کرام کا پڑھانا اور اسی طرح بچوں کا پڑھنا اللہ پاک اپنی دربار میں قبول اور منظور فرمائے، ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرمائے۔ اسٹیج کے اوپر جید علماء کرام تشریف فرما ہیں، خطیب ذیشان، خطیب ببدل حضرت مولانا علامہ عبد الماجد آوان صاحب، اسی طرح حضرت مولانا مفتی فضل الرحمان صاحب، غلام نصیر صاحب مدذلہ دامت فیضم، یہ تشریف فرما ہیں۔ اللہ کریم سب علماء، طلباء اور آپ مسلمان احباب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ تھوڑے سے بکھرے نکھرے بیٹھے ہیں، اگر تھوڑا تھوڑا قریب ہو جائیں محفل تھوڑی سج جائے گی۔ بیچ میں جگہ آپ نے خالی چھوڑی ہوئی ہے، تھوڑا سا باہر تو دوریوں کا ماحول ہے، باہر بیٹھتے ہیں وہاں بھی دور دور کی باتیں کرتے ہیں، ایسی محفل میں آ جائیں تو قریب قریب ہو کر بیٹھ جایا کریں تاکہ تھوڑا سا ماحول بنا ہوا نظر آئے۔ اللہ آپ سب سے راضی ہو جائے، قریب قریب ہو جائیں، اللہ آپ کو مکہ مدینہ کی بار بار حاضری نصیب فرمائے۔ میری اور آپ کے درمیان جو ملاقات کا ذریعہ بنے ہیں محترم جناب حضرت مولانا جواد صاحب، اور اسی طرح بڑے خوبصورت آواز انداز کے ساتھ جو سٹیج سیکٹری کر رہے ہیں، میں تو نقیب نہیں کہوں گا، میں کہوں گا خطیب اسلام حضرت مولانا سعد مدنی صاحب، آپ کو جو کافی دیر سے پروگرام چلا رہے ہیں، آپ کو جگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ پٹھان بھائی مجھے آتے بتایا گیا کہ پٹھان زیادہ ہیں ماشاءاللہ۔ حاجی عبدالوہاب صاحب فرمایا کرتے تھے کہ پٹھانوں نے تو جو ہے ہر شعبے میں الحمدللہ ایک نام، اور کہا کرتے تھے کہ جنت کے 8 دروازوں میں سے 7 دروازوں پر پٹھانوں نے قبضہ کر لیا ہے، 1 دروازہ رہ گیا ہے۔ مجھے یہاں بھی پتا ہے کہ پٹھان زیادہ ہیں، میں کوشش کروں گا، پشتو سیکھ رہا ہوں، اللہ کرے مجھے پوری پشتو آ جائے، انشاءاللہ اگلے سال آئیں گے تو پشتو میں آپ کو کلام سنائیں گے، آج اردو میں پڑھیں گے تو آپ ساتھ دیں گے نا انشاءاللہ۔ پٹھان بول نہیں رہے ہیں، ساتھ دو گے نا انشاءاللہ، لا سچت کے وائے انشاءاللہ ماشاءاللہ بولیں گے۔ بچے ان کے پاس ٹچ موبائل نہیں ہے، بڑوں کے پاس ٹچ موبائل جب سے آیا ہے انہوں نے چپ کر روزہ رکھ لیا ہے۔ محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ تمام مسلمان بچے، جوان، بوڑھے اور گھر میں سننے والی مائیں بہنیں درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اگر جاگ رہے ہیں تو ایک نعرے کا جواب دیں گے، نعرے تکبیر۔ زبان اللہ نے دی ہے، بولنے کی طاقت اللہ نے دی ہے، اللہ کے لیے بولیے نعرے تکبیر۔ یہ بچوں کی آواز آ رہی ہے، پتہ نہیں چل رہا کون بول رہا ہے کون نہیں بول رہا، لا سچت کے وایا نعرے تکبیر۔ تاجدار ختم نبوت، لا سچت کے جواب ورکے، تاجدار ختم نبوت، عظمت صحابہ ویا زندہ باد، عظمت صحابہ، عظمت اہل بیت، عظمت قرآن۔ ماشاءاللہ جاگ رہے ہیں۔ دھوپ آج میں اپنے باس سے سفر کر کے آیا ہوں، وہاں بڑی ٹھنڈ ہے، میں نے کہا یہاں بھی ٹھنڈ ہوگی، یہاں بھی خاموشی بیٹھے ہوں گے، لیکن ماشاءاللہ
بیدار ہو گئے ہیں. یہ تو ان کی مہربانی ہے کہ پروگرام انہوں نے زور کے بعد رکھا ہے. اگر صبح رکھا ہوتا تو پھر یہ بھی ماشاءاللہ گرم ہوتے ہوتے 1 بج جاتا. بہرحال آئیے اللہ کی بات کرتے ہیں. خوبصورت کلام ہے, میں انتخاب کیا ہے اردو کا کلام. گاڑیوں میں رکشوں کے پیچھے ایک جملہ لکھا ہوتا ہے اللہ بادشاہ. کیا لکھا ہوتا ہے بھائی؟ بولو نا یار, کیا لکھا ہوتا ہے؟ اللہ بادشاہ. کتنا چھوٹا جملہ ہے لیکن بہت بڑی بات ہے. اس کائنات کا بادشاہ صرف کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے. میں پٹھان بھائیوں علماء کرام کی موجودگی میں کھڑے ہو کر ڈھوک ہنسی والوں ڈھوک ہنسو والوں کو بتانا چاہتا ہوں. آئیے, کیا عقیدہ ہے کہ اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, جی اللہ بادشاہ, جی اللہ بادشاہ. ٹولو آیا اللہ بادشاہ, جی اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ. ٹولو آیا کنا اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ. زمیں زماں زمر زمر, زمیں زماں زمر زمر, کلی کلی چمر چمر, زمیں زماں زمر زمر, کلی کلی چمر چمر. زباں زباں سخر سخر, زباں زباں سخر سخر, سب کی یہ صدا اللہ بادشاہ. 10 اشارہ ہو گئی. اللہ بادشاہ, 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 جی اللہ بادشاہ. اور جملہ سنیے کتنا بڑا بادشاہ. وہ ابتدا ہی ابتدا, وہ انتہا ہی انتہا, میرے مولا مولا میرے مولا. وہ ابتدا ہی ابتدا, وہ ابتدا ہی ابتدا, وہ ابتدا ہی ابتدا, وہ انتہا ہی انتہا, وہ ابتدا ہی ابتدا, وہ انتہا ہی انتہا. فنا نہیں فقط بقا, فنا نہیں فقط بقا, وہی میرا خدا اللہ بادشاہ. وایا کنا اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ. آواز بلند کر کے بولیں گے اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ. تو ہر طرف تو کو بکو, تو پردے میں تو روبرو, میرے مولا مولا مولا. تو ہر طرف تو کو بکو, تو پردے میں تو روبرو. گنوں میں رنگ بو میں تو, گنوں میں رنگ بو میں تو, تو ہے ہر جگہ اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ. جوان بھی بولیں گے اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ, اللہ بادشاہ. اور جملہ سنیے,
جملہ سنیے، انہوں نے بھی کان میں بڑی گہری بات کی ہے، وہ آپ کو تھوڑی دیر بعد بتائیں گے انشاءاللہ۔ میں صحابہ کے غلاموں کے لیے جملہ گفٹ کرنے لگا ہوں۔ عبدالماجد آوان صاحب بڑی خطابت نقابت کے بادشاہ ہیں، میں ڈوکو حسو والوں کو جملہ دینے لگا ہوں کہ مصطفیٰ کے یاروں کا سچ تابعداروں کا، مصطفیٰ کے یاروں کا سچ تابعداروں کا، صحابہ کی محبت میں کہہ دو سبحان اللہ۔ جو صحابہ کا غلام بیٹھا ہوا ہے لا سوچت کے ہوا ہے سبحان اللہ۔ مصطفیٰ کے یاروں کا سچ تابعداروں کا، مصطفیٰ کے یاروں کا سچ تابعداروں کا، پانچ نہیں ساروں کا، پانچ نہیں ساروں کا، اٹھ کریں دفاع اللہ بادشاہ، اللہ بادشاہ۔ سلامت ریجر کے ہاتھ سلامت ہیں، اللہ کی توحید کے لیے ہاتھ اٹھا کے بولیں گے اللہ بادشاہ، اللہ بادشاہ، اللہ بادشاہ، اللہ بادشاہ، اللہ بادشاہ، اللہ بادشاہ۔ ہم پنجاب کی طرف جب جاتے ہیں تو وہاں پر ایک دفعہ حاضری لگتی ہے۔ یہاں پٹھانوں میں ایک یہ بھی ماحول ہے کہ نعت خوان کو سٹیپ بائی سٹیپ چلاتے ہیں۔ ابھی یہ فرما رہے تھے کہ یہ پٹھان لوگ ہیں، یہ آپ کو تھوڑی دیر بعد پھر سنیں گے۔ ابھی حمد ہوئی ہے، انشاءاللہ تھوڑی دیر بعد پھر میں نے نعت پڑھنی ہے، پھر شان صحابہ اہل بیت کا ذکر کریں گے۔ اس وقت تک خطیب صاحب سے سنیں، خطیب صاحب کتنی پیاری باتیں کریں گے، سنیں گے اور بولیں گے انشاءاللہ، بولیں گے نا انشاءاللہ۔ اس وقت تک آپ خطیب صاحب سے ملاقات کریں۔ بہت شکریہ۔ بہت ہی خوبصورت انداز میں حمد باری تعالیٰ پیش فرما رہے تھے۔ اس کے بعد میں دعوت خطاب دے رہا ہوں اس پروگرام کے مہمان خصوصی مقرر شعلہ بیان، جن کی خطابت میں ابو بکر صدیق کی صداقت کا نور چمکتا ہے، جن کی خطابت میں فاروق اعظم کے عدل کا نور چمکتا ہے، جن کی خطابت میں عثمان کی سخاوت کا نور چمکتا ہے، جن کی خطابت میں حضرت علی کی شجاعت کا نور چمکتا ہے، جن کی خطابت میں حضرت معاویہ کی بردباری چمکتی ہے۔ میں اس کے بعد میں دعوت خطاب دے رہا ہوں، دعوت سخن دے رہا ہوں، دعوت سخن دے رہا ہوں وکیل صحابہ اہل بیت، نوجوان اہل سنت، وکیل صحابہ حضرت مولانا عبدالماجد آوان صاحب آئیں، آپ کے سامنے خوبصورت انداز میں آپ کے دلوں کو گرمائیں۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين، لا سيما على الخلفاء الراشدين المهديين، ولعنة الله على أعدائهم الرافضين الكافرين المرتدين إلى يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أربع إن كن فيك فلا عليك ما فاتك من الدنيا: حفظ أمانة، وصدق حديث، وحسن خليقة، وعفة في طعمة. صدق الله مولانا العظيم.
انتہائی لائق صد تکریم و اعزاز میرے دائیں بائیں تشریف فرما حضرات علماء کرام، مسلمانوں، بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، باپردہ ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، آج مدرسہ سیدہ آمنہ للبنات والبنین سے فارغ و تحصیل ہونے والے بچے بچیوں کو دل کی گہرائیوں سے اپنی طرف سے حضرات علماء طلباء کی طرف سے محبتوں کا سلام پیش کرتا ہوں۔ ان کے اساتذہ کو، مدرسے کے منتظم اعلیٰ میری مراد حضرت مولانا ضیاء الرحمن صاحب کو، برادر محترم حضرت مولانا عبدالسلام صاحب کو، دیگر اکابر کو محبتوں کا سلام پیش کرتا ہوں۔ تھوڑی دیر ہی پہلے ہماری واپسی ہوئی باجوڑ ایجنسی، ضلع محمد ایجنسی سے میں سفر کر کے آ رہا ہوں، اور ابھی یہاں سے فوراً بعد مجھے اکوڑا خٹک دوبارہ جانا ہے۔ بھائیو، دوستو، بزرگوں، ایک پنجابی پٹھانوں میں گفتگو کر رہا ہو، یہ بھی قرآن مجید اور اللہ کے پاک پیغمبر کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی برکت ہے۔ ذرا اپنی تھوڑی سی سماتوں کو متوجہ رکھیں۔ آپ بڑے خوش نصیب ہیں۔ ابھی میرے بھائی برادر محترم مولانا محمد جمیل تنولی صاحب نے کلام پڑھا، پھر انشاءاللہ سنائیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ انہیں صحت کلی نصیب فرمائے، کہو آمین۔ بیماری کے چند ایام انہوں نے گزارے، ایسے درویش ثناخان مصطفیٰ مسلمان بھائیوں کی خدمت کرنی چاہیے، اور ہماری اور آپ کی خوش قسمتی ہے کہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتہم العالیہ، جو اس وقت پورے علماء کے ماتھے کا ایک جھومر ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ حضرت شیخ صاحب کو صحت و علم و عمل والی زندگی نصیب فرما دے، کہہ دو آمین۔ بارک اللہ۔ جزاکم اللہ۔ بارک اللہ۔ 2018 کے حج میں حضرت شیخ صاحب کے ساتھ ہماری مکے میں ملاقات، اور پھر جب بھی کل بھی اکوڑا خٹک تھا، ابھی تھوڑی دیر کے بعد حضرت بھی اکوڑا خٹک کی طرف جائیں گے، اور میں نے بھی اکوڑا خٹک پہنچنا ہے۔ تو ہر لمحے ہم اپنے ان بزرگوں سے دعائیں لیتے ہیں، کہو اللہ ان کی زندگی علم و عمل میں برکتیں نصیب فرما دے۔ الحمدللہ ابھی حضرت کی توجہ صرف دلا رہا ہوں، میں ہر سال حضرت کے عثمان زئی مدرسے میں ختم بخاری پر جاتا ہوں۔ اس دفعہ جب ختم بخاری یہاں تھا، پچھلے سال بھی ہم تھے، اس دفعہ ختم بخاری جب حضرت کا ہو رہا تھا، میں باجوڑ ایجنسی میں شیخ الحدیث مولانا محمد صادق صاحب نور اللہ مرکزہ السابقہ MNA ضلع باجوڑ ایجنسی، ان کے ادارے میں بیان کر رہا تھا۔ بھائیو، دوستو، بزرگوں، اللہ رب العزت نے ایک امانت کا ذکر کیا۔ میں اور آپ دنیا کے اندر آج پٹھانوں کو دیکھو، پنجابیوں کو دیکھو، مسلمانوں کو دیکھو، یہ سارے امانت کا بڑا خیال رکھتے ہیں۔ آج کوئی معاشرے کا اچھا انسان ہو، کہا جاتا ہے یہ امانت کی بڑی پاسداری کرتا ہے، امانت کی حفاظت کرتا ہے، امانت کی دیکھ بھال کرتا ہے۔ اللہ رب العزت قرآن مجید کے اندر فرما رہا ہے، اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ۔ اے لوگوں، ایک امانت ایسی تھی جو ہم نے زمینوں کو دینا چاہیے، جو ہم نے پہاڑوں کو دینا چاہیے، جو ہم نے آسمان دنیا کو دینا چاہیے، لیکن اس امانت کا بوجھ اٹھانے سے قاصر رہے۔ اللہ کتنے بڑے، اور اللہ کی بنائی ہوئی زمین کتنی بڑی، اللہ کے بنائے ہوئے آسمان کتنے بڑے، اللہ کے بنائے ہوئے پہاڑ کتنے بڑے۔ اللہ پھر تینوں چیزوں کا تذکرہ یوں کر رہے ہیں، وَالْأَرْضَ فِرَاشًا وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا۔ آسمان کو دیکھو تو بغیر ستونوں کے ہے، زمین کو دیکھو تو کہیں بچھی ہے، کہیں ہموار ہے، کہیں چٹیل ہے، اور زمینوں کو دیکھو تو کہیں کی پیداوار مختلف ہے، کہیں کے حالات مختلف ہیں۔ اس سے آگے چلے، وَالْجِبَالَ أَوْتَادًا، اللہ نے پہاڑوں کو زمین کے اوپر میخوں کی طرح کاٹ دی ہے۔ لیکن بھائیو، دوست، بزرگوں، آخر وہ امانت کون سی ہے جس امانت کا بوجھ پہاڑ نہ اٹھا سکے، جس امانت کا بوجھ زمین نہ اٹھا سکے، جس امانت کا بوجھ آسمان نہ اٹھا سکے، لیکن اس امانت کا بوجھ اٹھایا تو انسان نے۔ وہ امانت اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ سرکار دو جہاں سید الاولین والآخرین راحت العاشقین شفیع المذنبین مکین گنبت خضرا بلغ العلا بکمالی کشفت دجا بجمالی۔ ذرا مل کر کہو حسنت جمیع خصالی۔ اور ذرا میرے پیر و مرشد حضرت مولانا پیر عزیز الرحمن صاحب ہزاروی نور اللہ مرکزہ یہ صدا لگوایا کرتے تھے، لوگوں جب آقا کا ذکر نامی آ جائے، آقا کا اسم گرامی آ جائے، پھر
عاشق کی زبان سے، پھر مومن کی زبان سے، پھر غلام رسول کی زبان سے، پھر آقا کے غلام کی زبان سے یہ ترانہ نکلنا چاہے، مل کر کہو صلو علیہ، ذرا جھوم کر کہو صلو علیہ، ٹولو پختانو وے صلو علیہ، پاک پیغمبر کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم چکلا کم سے کتا سنا سے اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا جب بھی کہیں نام مبارک آ جائے ایک عاشق کی زبان میں جھوم کر کہہ دیا کرو صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا جھوم کر کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ رب العزت نے اپنا دین اس کائنات کے اندر امانت کے طور پہ دیا، پاک پیغمبر کی شریعت امانت کے طور پر دی۔ اللہ رب العزت نے اپنے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، اللہ کے پیغمبر کی سیرت، اللہ کے پیغمبر کی صورت امانت کی صورت میں ہے، قرآن مجید امانت کی صورت میں ہے۔ اللہ فرما رہا ہے قرآن مجید کے اندر وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ۔ اور لوگوں کائنات کے اندر یہ وہ امانت ہے، اور لوگوں کائنات کے اندر یہ وہ اللہ کی مبارک امانت ہے، وہ کائنات کے اندر یہ وہ اللہ کی نعمت عظمیٰ ہے جس کے آنے سے پہلے تم جہنم کے کنارے پر پہنچ چکے تھے، تم جہنم کے کنارے کے قریب تھے، پھر اس امانت نے آ کر، پھر اس محبت نے آ کر، پھر اس صداقت نے آ کر، پھر اس سچائی نے آ کر مجھے اور آپ کو جہنم سے دور کیا، مجھے اور آپ کو دوزخ سے دور کیا۔ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے کائنات کے لوگوں، اے میرے پاک پیغمبر کے پیارے صحابہ، اللہ کے پیغمبر فرمانے لگے میرے اس پیارے صحابہ مجھے بتاؤ نا میں نے رب کی امانت تم تک پہنچائی یا نہیں پہنچائی؟ ہر صحابی رسول کہنے لگا یا رسول اللہ ایک تو پہنچانا ہوتا ہے، آپ نے تو امانت پہنچانے کا حق ادا کر دیا، کبھی طائف کی گلیوں میں آپ آئے، کبھی بدر میں آپ آئے، کبھی خندق میں آپ آئے، کبھی احد میں آپ آئے، کبھی تبوک میں آپ آئے، کبھی مکے کی دھرتی میں آپ آئے، کبھی ہجرت کے سفر میں آپ آئے، کبھی حج کے سفر میں آپ آئے، آپ نے تو امانت پہنچانے کا حق ادا کر دیا۔ اللہ کے پاک پیغمبر نے آسمان کی طرف نگاہیں اٹھا کر فرمایا تھا اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہ تو بھی گواہ ہو جانا، یہ میرے صحابہ کہہ رہے، یہ میرے شاگرد کہہ رہے، یہ میرے مرید کہہ رہے، یہ میرے رضاکار کہہ رہے، یہ میرے دیوانے کہہ رہے، یہ میرے مستانے کہہ رہے کہ اللہ کے نبی نے امانت پہنچا دی، اللہ تو بھی اس پر گواہ ہو جانا۔ وہ اللہ کے نبی کی امانت چلتے چلتے پاک پیغمبر کی صحابہ کی وساطت سے، پاک پیغمبر کے صحابہ کے ذریعے، پاک پیغمبر کے صحابہ کی قربانیوں، پاک پیغمبر کی صحابہ کی محنتوں، پاک پیغمبر کے صحابہ کی مسلسل جدوجہد، پاک پیغمبر کی صحابہ کی مشقتیں، یہ صحابہ اس امانت کو پہنچانے کے لیے ہر زمین کے خطے پر پہنچے۔ آج رجب المرجب کا مہینہ، ہر طرف حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ، حضرت شیخ مولانا محمد ادریس صاحب جہاں سے تشریف لائے اس پشاور کے اندر جو صحابہ کی فوجیں پہنچی ہیں وہ امیر معاویہ کے فوجی پہنچے ہیں، مکران کے اندر امیر معاویہ کی فوجیں پہنچی ہیں، کابل کے اندر حضرت امیر معاویہ کی فوجیں پہنچی ہیں۔ حضرت اعلیٰ بن الحضرمی رضی اللہ تعالی عنہ ایک بہت بڑے صحابی رسول ہے، فرماتے فسمینا واقتحمنا فما بل الماء اسفل خفاف ابلنا، ہم نے تو گھوڑوں کو پانی کے اندر اتار کر کہا رب اس پانی سے آگے بھی تیری مخلوق ہے۔ قرآن مجید کی امانت کے لیے، اللہ کی توحید کی امانت کے لیے، حضور کی شریعت کی امانت کے لیے، حضور کے کلمے کی امانت کے لیے، حضور کے دین کی امانت کے لیے اللہ تو ہمیں اس مخلوق تک پہنچا۔ پھر وہ امانت چلتے چلتے، پھر وہ امانت چلتے چلتے پہاڑوں سے چلتی گئی، صحراؤں سے چلتی گئی، عرب سے چلتی گئی، عجم میں آتی گئی، روئے زمین پر آج ہر طرف دیکھیے نا، ہر قریہ بستی کے اندر دیکھیے نا، مشرق و مغرب سے لے کر شمال و جنوب تک دیکھیے نا، آج ہر طرف ایک ہی صدا ہے، ذرا سارے مل کر کہو لا الہ الا اللہ۔ آج ہر طرف ایک ہی آواز ہے لا الہ الا اللہ۔ ہم یہ نعرہ لگاتے ہیں فلسطینی ہو تو تب، سوڈان کے ہو تو تب، شام کے ہو تو تب، کشمیر کے ہو تو تب، پاکستان کے ہو تو تب، افغانستان کے ہو تو تب، زمین کے خطے پر ایک بھی ایمان والا ہے، ہر ایمان والے سے رشتہ کیا لا الہ، ذرا جھوم کر کہو ہر ایمان والے سے رشتہ کیا۔ میں ایک طویل سفر سے آیا، تھوڑی کمر میں تکلیف، ورنہ میں یہ کبھی بھی گستاخی نہ کرتا۔ حضرت شیخ بیٹھے ہوں اور ہم کرسی پر ہوں، لیکن میں نے حضرت شیخ سے اجازت لی ہے، کہو سبحان اللہ،
کہو سبحان اللہ۔ بھائیو دوستو بزرگو، وہ امانت اللہ کے دین کی امانت۔ آج دیکھیں نا، گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے، آپ اس بچے کو امانت سمجھتے ہیں، بھائی میں نے اس کی تربیت کرنی ہے۔ حضرت مولانا قاری ریاض صاحب کے مدرسے میں آج آپ کے پاس بچی پڑھتی ہے، اسے مدرسہ آمنہ للبنات کے اندر آپ لا کر داخل کرواتے ہیں، اس لیے کہ گھر میں یہ اولاد اللہ نے مجھے امانت دی ہے۔ ہم دنیا کی امانتوں کا خیال رکھتے ہیں، اولاد کی امانت کا خیال رکھتے ہیں، مال پیسے کی امانت کا خیال رکھتے ہیں، مجلس کی امانت کا خیال رکھتے ہیں، راز کی امانت کا خیال رکھتے ہیں، زندگی کی سانسوں کی امانت کا خیال رکھتے ہیں۔ اور بھائیو دوستو بزرگوں، یہ اللہ کا دین بھی کیا ہے؟ بولو امانت۔ سارے بولو، اللہ کا دین کیا ہے؟ امانت۔ نبی کی سیرت کیا ہے؟ امانت۔ نبی کا کلمہ کیا ہے؟ امانت۔ نبی کی شریعت کیا ہے؟ امانت۔ نبی کی تبلیغ کیا ہے؟ امانت۔ نبی کا جہاد کیا ہے؟ امانت۔ یہ اللہ کی کتاب قرآن مجید کیا ہے؟ سارے بولو امانت۔ امانت کا حق یہ ہے، اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا، اربعون ان کن فیک فلا علیک ما فاتک من الدنیا۔ جس بندے کے پاس 4 چیزیں ہو، گویا کوئی چیز بھی نہ ہو، اس کے پاس ہر چیز موجود ہے، اور جس کے پاس 4 چیزیں نہ ہو، اس کے پاس ہر چیز موجود بھی ہو، گویا اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ ان 4 چیزوں کے اندر پہلی چیز ہے امانت کی حفاظت۔ سارے بولو امانت کی حفاظت۔ اگر آپ کے پاس ہے تو گویا آپ کے پاس کہو الحمدللہ سب کچھ ہے، اور اگر آپ کے پاس امانت کی حفاظت نہیں ہے تو آپ کے پاس کچھ بھی ٹول ہوئے تاسو سره بیا اس سے نشته دی، ولی چې دا امانت و حفاظت ټول اول دی، دا منگو سره نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا کلمہ ماتا سره سیدی امانت دی۔ حضرت حاجی عبدالوہاب صاحب نبر اللہ مرکزو، مولانا جمشید صاحب نبر اللہ مرکزو، مولانا الیاس صاحب، حضرت پیر و مرشد مولانا سید حسین احمد مدنی، دا ټول علماء ماتا تا سیوی، حضرت مولانا شیخ عبدالحق صاحب نبر اللہ مرکزو، دا ټول علماء، حضرت مولانا سمیع الحق شہید، حضرت مولانا حامد الحق، دا حقانیہ سے عنوان دے، دا جامع اشرفیہ سے وے، دا منگو دا دارالعلوم کراچی سے وے، دا شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی، شیخ الاسلام مولانا محمد ادریس صاحب، دامت برکات العالیہ، ما تاسو تدکوے، دا حلقانو، دا ما سک تاسو سرا، دا مزون دے، دا نبی شریعت دے، دا نبی کلمہ دے، دا نبی کتاب دے، دا قرآن مجید دے، دا آقا سیرت دے، دا آقا سورت دے، دا نبی جماعت اصحاب پیغمبر دے، دا نبی کور والا اہل بیت نبی دے، دا ما تارترا دولو امانت دے، دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام حدیث مانت کا امانت دے، دا مدارس امانت دے، دا مساجد امانت دے، دا علماء امانت دے، دا عنوان امانت دے، دا تبلیغ امانت دے، دا جہاد امانت دے۔ وے انشاءاللہ ہر امانت سر منگو وفا کو ڈولو، وے انشاءاللہ ہر امانت سر وفا کو نن تاسو گورے کنا غزہ فلسطین یا بوڑو کے بچے تا گورے کنا آگا وے اسلام پرچم ہائے فلسطین و غزہ نا دا یو آواز رازے، اے علاقانو، اے مسلمانانو، اے مشرانو، اے علماء، اے طالبانو، اے مسلمانانو، اے عزیزانو، دا زمونگا لاس کے اسلام پرچم دے، دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام امانت دے، کلا پورے منگو دلتا زمونگا سرا زندہ زمونگا لاس کے دا امانت منگو اچھا ناس کو چلے اچھتا کڑی دی نن زیدہ ستوائیما زمونگا سرا بھی انشاءاللہ دا قرآن مجید امانت دے، انشاءاللہ ٹولوے، انشاءاللہ قرآن سرا وفا کو، حدیث سرا وفا کو، سنت سرا وفا کو، نبی سیرت سرا وفا کو، اور صرف اقبل زندگی کے نا ہر بلچہ زندگی کے دے امانت و فکر مندو انشاءاللہ۔ ہر ایک ہی فکر کریں گے یا نہیں کریں گے؟ تو یہ جو گھروں کے اندر بچے ہیں یہ بھی کیا ہے؟ سارے بولو یہ بھی کیا ہے؟ اس امانت کا صرف یہی حق ہے کہ فوجی کالونی ڈوکسو کی گلیوں میں بچے پھرے، یا اس امانت کا یہ حق ہے کہ ان کی انگلی پکڑ کر علوم الشریعہ جامعہ بیکری چوک کے اندر داخل کروائیں گے، ان بچوں کی انگلی پکڑ کر حضرت مولانا ضیاء الرحمن صاحب کے پاس لائیں گے۔ یہ جو گھر کے اندر رب نے بچیاں دی ہیں یہ بچیاں امانت ہے، ان بچیوں کی امانت کا حق یہ ہے کہ انہیں مدرسہ آمنہ للبنات کے اندر انشاءاللہ داخل کرائیں گے، کہو انشاءاللہ۔ اور جب علماء بنے تو پٹھان اپنے بچوں کو دارالعلوم حقانیہ وہاں بھیجے، یہ اس امانت کو لے کر پوری دنیا کے اندر پھیل جائیں۔ اور بھائیو دوستو بزرگو، اگر چھوٹے سے غزہ کے بچے نے اسلام کا پرچم امانت کے طور پر سنبھال کر رکھا، گرنے نہیں دیا، تو کہو آج کے بعد وعدہ کر کے جا رہے انشاءاللہ افغانستان کے مسلمانوں نے 20 سال تک اسلام کا پرچم تھامے رکھا، امریکہ کے سامنے گرنے نہیں دیا۔ ہم بھی اعلان کرتے ہیں انشاءاللہ حالات جیسے بھی ہو، مشکل میں ہو، آسانی میں ہو، غربت میں ہو، افلاس میں ہو،
دکھ میں ہو، تکلیف میں ہو، حالات مشکلات کی شکل میں ہو، انشاءاللہ اللہ کے دین کی امانت کو کبھی نیچے نہیں ہونے دیں گے، قرآن و سنت کو کبھی نیچے نہیں ہونے دیں گے، نمازوں کو کبھی پیچھے نہیں ہونے دیں گے، نبی کی سیرت و صورت و محبت کو کبھی پیچھے نہیں ہونے دیں گے، صحابہ کی محبت کو کبھی پیچھے نہیں ہونے دیں گے۔ صحابہ بل یبلغ الشاہد الغائب، صحابہ نے جو امانت حضور سے لی ہے، آج دیکھیے نا پشاور کے اندر صحابہ کی قبریں، روڑی اور سکھر کے اندر صحابہ کی قبریں، پنجگور بلوچستان کے اندر صحابہ کی قبریں، دیوارے چین کے قریب صحابہ کی قبریں، افغانستان اور ایران کے اندر صحابہ کی قبریں، ترکمانستان تاجکستان کے اندر صحابہ کی قبریں، روئے زمین پر صحابہ کی قبریں مجھے اور آپ کو بتا کر کہہ رہی ہیں، لوگوں جو امانت ہم نے لی وہ امانت پہنچا دی۔ انشاءاللہ یہ مدارس، یہ علماء، یہ مسلمان، یہ تبلیغی جماعت، یہ علماء، یہ خانقاہیں، یہ مدارس، یہ مفتیان، یہ حفاظ، یہ بچیاں، یہ مدرسہ آمنہ للبنات کی معلمات انشاءاللہ، اور ڈھوکسو کا ایک ایک مسلمان، باجوڑ ایجنسی، محمد ایجنسی کا ایک ایک مسلمان، پاکستان کا ایک ایک مسلمان، روئے زمین کے خطے پر بسنے والا ایک ایک مسلمان انشاءاللہ اس امانت کو لے کر آگے چلتے جائیں گے۔ کہو انشاءاللہ۔ جو لوگ ازل سے وفاؤں کے امی ہوا کرتے ہیں، جو لوگ ازل سے وفاؤں کے امی ہوا کرتے ہیں، وہ طوفانوں سے ٹکراتے ہیں، گھبرایا نہیں کرتے۔ جن کے دل میں ہو اسلام کی سچی محبت، جن کے دل میں ہو حضور کی سچی محبت، وہ خون میں نہاتے ہیں، کترایا نہیں کرتے۔ ماشاءاللہ، جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں آپ حضرات کے دلوں کو گرما رہے تھے۔ خطیب اسلام حضرت مولانا عبد الماجد عوان صاحب جو آپ کو ایک درس دے رہے تھے، ایک عنوان دے رہے تھے، جو آپ کو ایک درس دے رہے تھے، بتا رہے تھے، ایک صدا لگا رہے تھے کہ مسلمانوں سنبھل جاؤ، سنبھل جانے کا وقت آیا، مسلمانوں سنبھل جاؤ، سنبھل جانے کا وقت آیا، بہت سوئے ہو تم غافل، اب ہوش میں آنے کا وقت آیا۔ جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر، جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر، مسلمان پھر سے تیری تاریخ دہرانے کا وقت آیا۔ وہ جہاں سے چلے تھے تم 313 مسلمان ہو، وہ جہاں سے چلے تھے تم 313 تم مسلمان ہو، پھر سے وہی اپرستہ اپنانے کا وقت آیا۔ اگر رسول اللہ کی عزت محفوظ ہے، اگر صحابہ کی عزت محفوظ ہے، اگر دین اسلام محفوظ ہے تو تم بھی محفوظ ہو۔ اگر صحابہ کی عزت محفوظ ہے، اگر یہ مدارس محفوظ ہے تو تم بھی محفوظ ہو، وگرنہ پھر سے غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا۔ اس کے بعد میں مدرسے کے تعارف کے لیے حضرت مولانا خان اللہ صاحب کو دعوت دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سے مختصراً تعارف کم دا مدرسی اور بے چادر پوشی کو بے چادر پوشی کو دا خیر ذکر شیخ سے بیان گئی۔ الحمدللہ ساسو پوڑان دیدہ دا مدرسہ 2018 کی دی بنیاد قریضی الرحمن سے و اہلیہ و داغی خاندان کے خوستو خپل کور کی دن نسم آشمان دا خپل کور الحمدللہ ہستا ہستا غیر چکم دے تعداد اللہ زیاد کو بے باقاعدہ یہ مدرسی بنیاد کے خوستو اس باقی کے الحمدللہ حفظ، ناظرات، ترجمہ، تفسیر اور دینی کتابوں احادیث پر الحمدللہ شروع دی اور زمان سے تقریباً سلور درجی دی کتابوں دی اور دعاگانے کوئی چی اللہ پاک محکم دابوزی صرف زیلک تنگے دے لگنا دی رزید دے طول خلقنا دعاگانو درخواست دے چی دعاگانی ہوگی دے پر خصوصی چی اللہ پاک منگلے دزی بندوبس و ترتیب ہوگی اور داغین علاوہ دستا سو طول شکریہ ادا کم اور پسٹیج بانی ناس سنم علماء کرام زمان دا بکری شکو استازان دی تاج المعروف الاسلامیہ دی نور ملگری علماء کرام دی خصوصاً
د شیخ صاحب محترم چې د چارسي تشریف راوړی دی د دې ټولو شکریا ادا کوم او په سټیج چې کوم دننه ناس معلمات دي هغه ته درخواست کوم چې ودرېږي او ماشومان ته شادر پوشي وکړي د ټول نه پهله تفسیر والا ماشومان دي بنت احسان الله بنت نور الله بنت آصف بنت صاحب زاد گل بنت عمر سید بنت حضرت عمر بنت نصير بنت حضرت عمر بنت سيد أمير بنت طاهر بنت نور خان بنت آصف بنت صالح بنت زاهد الله او دغه سي ناظري ما شومان دي بسي اور پاسيږي بنت زرين بنت كرامت بنت حسن علي بنت ناظم بنت شاكر الله بنت نصير بنت نورشالي بنت عزيز الله اور بنت سيد اکبر او دا د ناظري ما شومان چې ناظره مکمل قدیم دراشي چې شیخ صاحب د بسر لاس کی دراشي بچی تاسو محمد ریحان بنت کامران سلیم خان بنت عبد الرحمن مرسلین خان بنت حیدر علی محمد ابرار بنت سرفراز محمد حذیفہ بنت سید گل الحمد لله دا د ناظري ما شومان او د ناظري ما شومان مې او د تفسیر ما شومان مې او دعا کوي چې الله زموږ د ذی بندوبست وکړي ان شاء الله تعالی چې دورې حدیث هم دغلته کیږي او دورې حدیث شادر کوشش کیږي अब इसके बाद मैं दावत खिताब दे रहा हूँ शेखुल हदीस जो उलमाए देवबंद अकाबिर की निशानी उलमाए देवबंद के माथे के चोंबर हमारे एक अकाबिर की निशानी जो तवील अरसे से कुरान और हदीस की तालीम दे रहे हैं और हदीस के उलूम को सिखा रहे हैं। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इनके अमल में इनके इल्म में बरकत नसीब फरमाए और बहुत ही दिल से शुक्रिया अदा करते हैं इनका, इन्होंने हमारे यहाँ पर तशरीफ़ लाए। इसके बाद मैं दावत दे रहा हूँ शेखुल हदीस हज़रत मौलाना शेख इदरीस साहब। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. درود شریف ہوائے. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. بیان پختو کے اردو کے پختو کے صحیح. معزز علماء کرام و ددی مجلس حاضرین و مسلمانان ورن او دا مدرسہ آمنہ للبنات آمنہ مدرسہ آمنہ للبنات پچار دیوانے کے دن نخویندو میندو دیر لویا دا برکت رزد و دا برکت موقع دا سعادتونو چنن دا داغی مدرسہ آمنہ للبنات داغی دا معشومانو دا ختمونو دا چادر فضیلت و دا دستار بندے موقع دا او دیر دا خوشحالے خبر دا چھے دا گران قدر محترم رور جناب مولانا ضیاء الرحمن صاحب حفظہ اللہ پا برکت باندی داغا پا محنت و داغا پا خوارے دا اجتمام جوڑا دا و دا مدرسم جوڑا. حاجی صاحب سنو گران قدر محترم حاجی نور رحمان صاحب تزا خراج تحسین پیش کر دا اہلیہ محترم تا خراج تحسین پیش کر او دا پختنو خبرہ دا دتا حاجی نور رحمان صاحب تا دا کور وانا تا دا کریڈٹ دوی لورکو دا مبارک باد دلو دا کور والا لورکو کہ دا سی بچی تربیت اوکو او دا سی بچی او زیگو او دا سی بچی او پالا چنن دا غد برکتنا منگ تاسم را غلیو او دا دین دا قرآن او مدرسم قائم دا جی سے خوش قسمت اثر ہے. اجی سے ماتا ہوئی چی دا من خاندان کی ملا نشتا دا بچی خدای عالم کو ان گور میں خدای عالم راکلا دا پیدا دے خوشحالے اظہارو کو دا پا دے فخرو کو جی شکر الحمدللہ دی وجہ دا دی مجلس و دا دی مدرسے کریڈٹ دا دی اجی سے دا اہلی محترم لورکم او دا اللہ ندا درخواست کم حاجی نور رحمان سے دا کور والا او دا ټول بچی کہ دا دی مدرسے او دا قرآن خدمت کی اللہ دا دنیا و خیر برکتون عافیتون نصیب اللہ دی مدرسے لمزید ترقی ورکی. دا مرگر دی خپنشی اللہ کسلا سنن دی بچے دلتناشا سعد معاویہ ناراض نہ ہو بیٹا ادھر آؤ نا ماشاءاللہ ناراض نہ ہو. اچھا اس لئے کہ وقت بہت قیمتی چیز ہوتی ہے. ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا. ہر نماز کے لیے اپنا وقت ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ بھئی صبح کا وقت تو بہت قیمتی وقت ہے ہم 5 نماز اسی وقت پڑھیں گے ایک نماز بھی قبول نہیں ہوئی. ہر نماز کے لیے مختص اور مخصوص وقت ہے. اگر کوئی کہے کہ بھئی ربیع الاول کا مہینہ ربیع الاول کا مہینہ تو بہت مبارک ہے ہم حج کے لیے اسی مہینے جائیں گے نہیں ہوگا. ہر چیز کی تو وقت انتہائی قیمتی چیز ہے اور میری یہ عادت ہے کہ میں وقت کو فضول نہیں گزارتا. کچھ نہ کچھ مطالعہ یا کچھ نہ کچھ بولنا یا سیکھنا سمجھنا بس یہ عادت ہے میری. مولانا صاحب محترم اللہ دین و دنیا کی بلائی نصیب فرمائیں آپ کو بہت اچھی تقریر فرمائیں اور اس بچے نے بھی بہت اچھے انداز سے باتیں کرنی تھی. میں درمیان میں حائل ہوا اور شاید مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. میری ذہن میں میری دل میں علماء کی بہت قدر ہے اور طلباء کی انتہایت میں قدر کرتا ہوں لیکن بات یہ ہے نا دوسری جگہ جانا ہے شاید ابھی نہ جا سکوں وہاں بھی اس لیے کہ ان کو میں نے 4 بجے ٹائم دیا تھا ترنون میں 4 بجے پہنچ نہ سکوں تو پھر مغرب کے بعد کسی دوسرے عقائد جمعیت کا بیان ہے
उसके बाद फिर इशा को होगा, तो इशा के बाद जब बयान होगा तो किस वक्त पहुंचेंगे। तो मैंने जो किया इसी वक्त, इसी वजह से शायद मैं 4 या 4:15 पहुंच जाऊँ, लेकिन मेरे ख्याल में अभी नहीं पहुंच सकता। बाहर के जमारों बुनियाद दादे स्तासु मख के यो सो खबर अर्ज कोन हुआ دا دین داسې یو شی دی نو چې دا په موږ تاسو ټولو لازم دی. موږ ټول په دین او په اسلام او په شریعت مکلف یو، او د شریعت بعضې حکمونه د فرضو په درجه کې دي، بعضې د واجبو په درجه کې دي، بعضې د سنت او د مستحبو په درجه کې دي، او بعضې څیزونه زموږ شریعت منع کړي یو الله او رسول، هغه د حرامو په درجه کې دي او څه د مکروهاتو په درجه کې دي. څه څیزونه پکې مباح دي، تاله اختیار شریعت درکړه. بچي خبرې به نه کوې، وی بچي تاله شریعت اختیار ده که دا کار کې هم او که نه کې هم. اوس دا څیزونه چې څنګه په سړو لازم دي، یعنی سړی پې مکلف دی په خپله خپله درجه کې، دقه رنګې پې زنانه مکلف دي. بیا موږ د دې خپلو هلکانو دا خیال ساتو، د زنانو دا فکر موږ نه کوو. حالانکه په دې دور کې قسم دی د زنانو د دین زده کول ډېر ضروري شیزونه دي. یو زنانه چې نیکه او صالحه ټول کور به ټیکي. یو زنانه چې دینداره د دې زنانه او د دې ښځې غېږ لومبی د دین مدرسه ده، لومبی. نو چې کومه لږ په نیکه مدرسه کې سبق ووایي، د نیکې مور په غېږ کې دین زده کو، د ده نه بهیره جوړېږي. او کم بچی چې دا بیلمازه ښځې مورې بیلمازه او بېدینه او آزاد خیاله او لغړی او د هغې په غېږ کې ژوند تېر کو، دا به بېدینه دي. قسم دی زموږ لوی لوی خلک، لوی لوی علما، جله شیوخ، د مور د برکت نه خدای کمال ته رسولی. زه درته یو 2-3 مثاله در کوم. زموږ حضرت امام بخاري رحمت الله علیه چې دا دومره لوی مقام ولا خدای پاک ورکړی، امام بخاری امیر المؤمنین فی الحدیث، دا حدیث و بادشاہ تیر شوی، ډېر لوی مقام و د امام بخاری رحمت الله علیه. زه د هغه کور ته هم تلیم په ازبکستان کې، بخارا کې د هغه کور، د هغه مدرسه مې هم لیدې او د هغه قبر نه هم تلیم، چې کوم ځای دفن. ډېر لوی سړی خدای پاک امام بخاری تیر که. دا د چا د برکت نه؟ دا د مور د برکت. او په خپله وایي او زما د پلارم زما په علم کې دخل دی، وی زیات زما د مور دخل دی. دې ماشوم ورکوټې کوچنی چوټا بچه او په سترګو ړوند شوی، نو مور به خدای ته جړل. حافظ ابن حجر لیکلی دی وقت وابتهلت الی الله، الله ته به مور ډېر وجړل او ډېره زاري وکړه، یا الله چې کوم بچی زما او خيار بچی دی او قابل بچی دی او ما د رسول الله مبارک د حدیثو د پاره غوښتې دی، نو پروردګار په سترګو ړوند شو. دی به د پیغمبر حدیث څنګه زده کوي؟ هر وخت به یې جړل مور، خدای ته یې جړا کړې ده. نو رأت فی المنام سیدنا ابراهیم علیه السلام یې په خوب کې ولید او دې لما تبکي ولې جاړې؟ نو همدقه فریاد یې وکړه چې زما په بچو کې قابل بچي او خيار بچي، او ما نیت دا کړو چې دی به د رسول الله مبارک د حدیثو طالب جوړوم، عالم به جوړوم. نو په سترګو ړوند دی جاړ، نو فشرها فی هغې وله زیری وله. څه زیری وله؟ وی الله پاک ستا زوی جوړ کړی دی، سترګې جوړې شوې ستا د جاړا د وجې. نو چې دی راویښ که ویې کتل، نو خدای په سترګو جوړ کړی. دا د مور د دعا او د جاړا د برکت. د مور دعا د بچي د پاره خدای پاک قبلوي. بیا علم شروع کو په دا بخارا کې دا ړومبی د صرف او د نحوي کتابونه وي، او بیا د حدیثو علم هم شروع کو. لا نوجوان دی د 12 سال عمر دی، 12 سال کی عمر میں اپنے علاقے کے بڑے محدث پر سند کے اعتبار سے اعتراض کرتا ہے. او د خبر ټیکم خېږي. مور ځان سره بوته مکې مکرمې ته، یو دی و یو بل رور نو هغه احمد نومو. نو چې مکې شریفې ته لاړل او حج وکړو، فارغ شو، او د حج نه وروسته دا طالبان پې پوهېږي یو طواف یې زمونږ پښتانه ورته طواف رخصت وایي، عربی کې ورته طواف وداع وایي، چې هغې وکړه
دقه سے بیت الله ته مخامخ مور ادرم وی بچې ما خو ته د الله نه د حضور پاک د حدیثو د پاره غوښتې او بچې حدیث خو په دې علاقو کې دی پیغمبر په دې مکه او مدینه او ګردوناما کې څه دی خیال دی او مور یې وجړل داسې په سلګو یې وجړل ځکه هوښیاره مو خشته مو قابله مو اوس مکه کې پریدي او مور به ته ازبکستان ته ځي ازبکستان خو ډېر لرې دی د مکې شریفې نه راځي به کویت ته بیا عراق ته به یا راځي کویت ته بیا به ایران ته راځي هغې نه افغانستان نه به بیا ځي ازبکستان ته نه هغه زمانه کې فلاین کوچ و نه جهاز و نه ټلیفون د اوښانو د اسونو د قچرو او پیاده سفرې به وي داسې مور به بچې د ځان له څنګه شوکئ او څنګه به یې پرېږدي بچې مو الحدیث به زده کړې دوه خبرې ما جړئ دو باتیں رلاتی ہے اگر دو خبریں کم دی یو دا چې بچے عمر دے کم دی چې ته ضایع نشي څوک دې ګډوډ نه کړي او دویم دا چې دا خو به کلونه لګي په دې حدیثو هلته خو مدرسې نه وي چې هلته زده کړي یو ملا به یو ځای یو به پنډۍ کې او بل مثلا اسلام آباد کې بل به پاکوړي کې او بل به په کوټه کې او بل پېښور ګرځي به واپس چا سره 15 حدیث او چا سره 10 او چا سره 10 نو دا به بچې خو کلونه ستا لګي نو چې ته بیا خپل وطن ته راشې بچې چې ستا دا مخ به ووینم او که نه زه به مړی یم او که زه به جم دی ده ورته یې مورې فکر مه کوه دې ځای کې ابراهیم علیه السلام خپل بچې اسماعیل او خپله بیبي هاجره په دش بیابان کې پرېښې ده او الله حفاظت کړی دی زما به خدای حفاظت کوي خو دا یو فکر ما سرم دی چې دې باندې کلونه به لګي او زه خپل وطن ته دراشم نو موره چې ستا دا ښکلې مخ به ووینم او که نه یقین کوئ تاریخ لیکي چې مورې په جلا کې دې رخصت شوه او چې تله دې خپل بچي ته به یې کتل او جړل به او یفوضه الیک یا رب ای ربه افوضه الیک دا بچې تا ته سپارم عند بیتک ستا د کور په خوا کې فاحفظه بما تحفظ به عبادک الصالحین الله داسې حفاظت یې وکړه چې څنګه د نیکانو بندګانو حفاظت کوي د مور د برکت نه امام بخاري وایي زما مور له به خدای لوی مقام ورکړي داسې مور نن سبا خو چې بچې مدرسې ته ځي مور ورته یې مزه لا وختي دې څوک دې ګډوډ نه کړي اوړي کې چې مانځله د ماسپښین دې مور یې مزه ګرمي ده بچې چې روجه راشي یاره بچې ته لاره کوټې مې نیسه په تا لا روجې نه وړي دې مور دې ته مور وایي څه مقام به یې د امام بخاري د مور چې امام بخاري غوندې هیره خدای ورکړه امام بخاري غوندې ملغلره ولا خدای ورکړه هغه شخصیت ولا رب العالمین ورکو چې نن په ټوله دنیا کې ټول ورډ چې ورته وایي پوری دنیا میں امام بخاری اس کی کتاب کا چرچا ہے او داسې کتاب یې ولیکه چې اجماع د امت ته اجماع د یو دو درې علماو مخالفت اجماع ته تاوان نه رسوي اجماع د امت ته سلفن خلفن هغه ځانه اوسه پورې چې اصح الکتب بعد کتاب الله الباري الصحیح لامام البخاري چې د صحت په معیار د الله د کتاب نه پس درجه د امام بخاري د کتاب یو عالم حضور پاک په خوب کې ولید او تپوس ته کوي وایي پردي کتابونه ښه او زما کتاب نه ښه وی دا اللہ رسول ستا کتاب کم یو دے وی دا امام بخاری کتاب زما کتاب دے کرے دا مور دا برکت مور چه نیک یو صالح بچی نه بهیره جوړي خواجه معین الدین اجمیری رحمت الله علیه اجمیر شریف کې دفن دی دومره لوی مقام خدای ورکړی دی چې د هغه قبر له اوس هغه خبره اندوان او سیکانم دی او په غلطه طریقه دی خو د هغې په اړه کې مې احترام د دې مشرقي بهارت او د بنګلادیش په سفر تللی چې واپس راغی مور ته ناستو مور له په دې خپو چاپي کول اپنے والدہ کی پاؤں دباتے وہ چاپی کولا مور ورته وی معین الدین بچی ډېر خوشاله نه نن خو ډېر زیات خوشاله نیم خوشاله
مور ورته معین الدین بچی دی کې ستا څه کمال دی چې ته خوشحاله دا خو د خدای فضل دی او زما کمال دی دی خو عالم و هوښیار ورته یې مور ستا څه کمال دی په کوڅو کې خو زه وګرځېدم منډې خو ما ووالې چغې ما ووالې تقریرونه ما وکړل شاګردانو مریدانو خلک ما ته راغونډ کړل گشتونه ما وکړل شوګیري ما تېرې کړې ستړې ما که بچو ښځې نه زه جدم ته خو په خپل کور کې په دا کټ کې ناست یې او دغه مصلې ته کوزېږې او ته وایې دا زما کمال دې ستا نه دی مور ورته معین الدین بچې درې خبرې وویل لومبۍ خبره ده چې دا ستا نه کومه هیره او ملغلره جوړه ده دا زما د برکت ته خو ماشوم یې او ستا پلار مړ شو ما بوتلې او جومات کې امام ته مې کېنولې دته قرآن شریف وښایه دا محنت ما کړی ما در سره خواري کړی تا خو به جړل ته خو به پټېدې که هغه وخت ما دې ته کتلې وې چې یاره زه خو محتاج یم او کونډه یم او دا بچې به یو مصریانو سره کېنو ما له بله 100 روپۍ پیدا دا بچې بچې ته چا سره کم لږ مې نو ما له فایده وه ما وې نه زه به سپوره ناره تېره کم خو چې زما دا بچې سبق وه تا به جړل پټېدې به په دې کوڅو کې به برقه په سر در پسې ما منډې والې چې نه بچې تا به جړل ما به وې نه ما به سر باندې دې لاس کېښوده ته به پټېدې ما به وې نه قرآن به زده کې علم دا علم در باندې ما کړی ستا نو خوښ علم ما در باندې کړی بیا مې نیکانو سره کېنولې په مدرسو کې مې در باندې علم وکړو ستا دپاره ما سپورې خوړلې دي خو په تا ما علم کړی که ما دقسې وې چې نه ما له 100 روپۍ به پیدا کړې نو خو زما فایده وه تا نه دا هیره نه جوړېده دا هیره زما د برکته ده منې که نه او مورې دا منه او ای بچې دویم هم واوره دا مو وایه چې زه دې مصلې ته وخېږم او خپل منځ کوم ته چې وځې د الله د دین دپاره دغه مصلې ته ودرېږم زما لپه لپه دواګانې در پسې در روانې دي خدای زما بچې ستا د دین دپاره وت الله زرګاو خلک د ده په لاس دیندار کې مسلمانان کې او د رسول الله مبارک وینا ده چې د مور دعا د بچي دپاره بیا غایبانه الله قبله زما لپې لپې دعاګانې در پسې در روانې وی مورې دام مانه او بیٹا تیسرا بھی سن درېیمم وه وی ته چې زما په غېږ کې وې او ما پی در کول پی ما داسې وخت کې تا له پی نه دي در کړی چې زما اودس به نه که ما به مونځ کوه که نه بعضې و زنانه مونځ هم نه کوي بیماري یې خپله راشي د زنانو نو ما به بیا م اودس کو ته ما سینې ته اچولې تا د اودس والا مور پی څکلي دي ځکه دې خدای کې خدای پاک دغه برکت اچولی دې ته مور وایي عبدالله ابن مبارک پلار او مور دواړو خو لوی د هغه په علم کې لوی دخل د هغه د مور دی عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه پیرانو پیر صاحب قسم دی هغه وایي د مور د برکت نه ما له خدای پاک لویه فایده راکړې وی زه به دیرومه یو ځای بل ځای حدیث په حنبلي مسلک لوی عالم تېر شوی دی ګوند یو تفسیر هم چې تفسیر جیلانی په شپږو جلدو کې ما سره شته ډېر زبردست عالم تېر شوی دی وی زه به دیرومه زما مور به ما پسې پیسې رالیږلې امام احمد ابن حنبل د 2 کالو د پلار نه پاتې دی 2 کالو چې پلار یې مړ شو دا دومره لوی سړی شخصیت مجتهد او لوی شخصیت دی چې جوړ دی د مور د برکت بنیاد د دې خبرې دی چې میندې مدرسو ته ولېږي دا جینکې دا ماشومان چې د دې نه مور جوړېږي چې دا باصلاحیت دی یو جینۍ چې حافظ وي د قرآن شریف یو جینۍ چې عالم وي د دین او د هغې نه کم بچې پیدا شي څه دی خیال دی د هغه نه به خدای ملغلره نه جوړوي او کومه جینۍ چې هغه پودړه وي بیکاره وي بې لمانځه وي بې اودسه وي نو د هغې په غېږ کې چې کوم لوی شي هغه نه به څه جوړېږي دقه به دې جوړېږي چې دا نن خړپ تلی نو کنځل غیبت بهتان دروغ دوکه نو خپلې ماشومانې دا څونه ښکلې مدرسې ته ما د حاجي صاحب دا یې وختي وی وینګور مې عالم یې ګورې په هغې فخر کوه د وینګور عالم فخر یې پکړه
جنکې راولې داخله کې الله په قرآن شریف کې مو ته اعلان کړی دی یا ایها الذین آمنو ای د ایمان خاوندانو قوا انفسکم واهلیکم نارا ځان بم بچ کې او اهل و عیال بم د اور نه بچ کې د ستا ذمہداري ده كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعیته او کم اور وقودها الناس والحجاره چې انسان او کاڼه د هغې خشاک علیها ملائکة غلاظ شداد او داسې فرشتې پې مقررې دي چې د خولې نه سختې دي او دړه لا یعصون الله ما امرهم چې الله ورته څه ډیوټي حواله کړې نافرماني نشي کولی دغه دوزخیان به غربی ویفعلون ما یؤمرون او که خدای ورته نوې اډر وکړي چې نور یې برابر کا نو هغې به عمل به کوي اوس ته دویمه یو خبره یو څو بیمارۍ دي چې په ښځو کې شته په سړو کې هم بعضې شته خو کمې او په ښځو کې ډېرې لکه یو بیماري د ښځو بې ستري ده اوس دا په سړو کې نشته سړی خو همدغسې ګرځي بې ټوپۍ ګرځي بې پټکي ګرځي اکثر یې بنې نه چولي پرتوګې ویاو دکان کې ولاړې په دې وړي کې سودا خرڅه هېڅ پروا نشته لیکن ښځه به پرده کوي بې ستري نن په ښځو کې ډېره زیاته شوې ده نور تاسو ته هغې کې زه څه نه یم تاسو د اسلام آباد په ګاونډ کې پاتې کېږي ښځه ته پته ده په دې مارکېټونو کې په خدای که مونږ ګرځېدی شو زما یو دوست هغه اسلام آباد پرې پېښور کې د هغه دکان دی د دې زنانو دا کپړې مپړې او دا څیزونه میزونه دا ګلکاري پې کوي دا خرڅوي نو ما ته وي زما دکان ته یو ځل تللی وي زما دکان ته ته ولې نه راځې ما ستا دکان ته لارم تنګه ده او ټول د ښځو مارکېټ دی او ښځې خرید و فروخت کوي نو ما توس زمونږ خو سر اوچتولی نه شو مونږ له ښځو سره ولې اکسیډنټونه کوي ولې چې هغه دکان ته زه تلم همداسې تنګه لار وه نو زه به یو سایډ ته شوم نو ښځې به تېرې شوې او لا بعضو خو زه پېژندم پښتنی وی هغه دې ولاړ دی وي پلان کې هغه دې وي هم را روان دی چاله دغه باندې نو یو بې ستري ډېره زیاته او ډېر لوی جرم دی په خدای قسم ډېره لویه ګناه جینکې لړې لغړې شوې سر ښکاري سټ ښکاري مری ښکاري لیچې ښکاري یو اندام نه بس الله دې رحم وکړي دې کې دویمې خبرې ضرورت ستاسو ته شته دی نه خو یو بې ستري ده په ښځو کې ډېره زیاته عامه شي ډېرې زیاتې ښځې یوازې دلته نه دا زمونږ پاکستان نه ګزاره کوي لږ تاسو دوبۍ ته لاړ شئ خو توبه هلته خو دومره بربنډتوب دی چې د حد نه وته قسم زه تللی یم ما لیدلي دا هر څه قسم دی هلته چې څومره بربنډتوب دی په دوبۍ کې په قطر کې په بحرین کې په کویت کې نو زه وایم چې د کافرانو د انګریزانو ښځې به تې مو شرمېږي مسلمانانو کې دونه بې ستري دی دا یو مرض دویم مرض څه دی ناشکري په ښځو کې ډېره زیاته سړو کې هم ناشکري شته ښځو کې ډېره ده حضور پاک فرمایي حدیث کې راځي اریت النار وی اور راته ښودلی شو فاذا اکثر اهلها النساء وی زیاتې پکې ښځې پرتې نو صحابه وی بما یا رسول الله دا ولې زیاتې ښځې په اور کې پرتې وي وی بکفرهن دا د دوی د ناشکرۍ د وجې وی یکفرن الله د الله ناشکري کوي وی نه یکفرن العشیر وی د خاون ناشکري کوي او بیا حضور پاک 1400 سال قبل مخکې مثال ورکوي لو احسنت الی احداهن الدهر وی که یوې ښځې سره ټول عمر ته ښه سلوک وکړې هلکه کوئ ورسره که نه جامې وله راوړې پیزار وله راوړې ډاکټر لی په مخه ځغلوې چې چېته واده خادي پکې بلا جوړې وله راوړې کور وله جوړ کړی دی ګاډې وله اغېشتې دی ټول عمر ورسره ښېګړه وکړې ثم رأت منک شیئا دا طالبان پې پوهېږي وي دا تنوین دا تنکیر تقلیل دومره پوټې غلطي در کې صحیح کړه نو څه وایي ما رأیت منک خیرا قط یا سړیا تا نه خو ما په ژوند کې چېته خیر نه دی لیدلی هر څه یې نو سړی وایي چې د کټ د بازو په شان کوتکي او د دې دا مازدیګري چې تا خدای غرقه که خیر څه ته وایي دا بېګا چې د سیوان خوړل او دا مالټې دې م خوړل
او دا په نیمه شپه راپاسې زه ودیم او لکه د مږې په خوله کې د بادامو کرپار دی خېږي او دا جامې او جوړې دا خیر نه دی ناشکره شو ګورې وهی به نه ښځې وال منه دي په شریعت بلکل دا راته زه یم چې بنه دي اجازت شته خو هغه څنګه دی قرآن شریف کې الله فرمایي واللاتی تخافون نشوزهن فعظوهن ناشزه ښځه والې شي هم په دویم نمبر وویل ناشزه وایي څه ته هغه ښځه چې خاوند ته رابرغېږي جوابونه ورکوي خاوند ته د ښځې په نظر ګوري او ځان ته د میړه په نظر ګوري رابرغېږي او یا نشوز دا چې آزاده ښځه هلکانو سره ګپ شپ دې زمانه کې به ته زه مثال درکړم په موبایل هلکانو سره یا داسې بیلو پټې بارګرد دا دوه قسمه ناشزه ښځه که د ښځې نه چې ته دغه چیني توی شو یا غوړي ترې واوړېدل په دې په شریعت کې وال نشته دا غلطي د ښځې نه هم کېږي او سړي نه هم کېدی شي دا دوه قسمه نعظوهن لاول نصیحت ورته وکړي که په نصیحت کار ونه شو وهجروهن فی المضاجع نو بیا ته ملاس ته جدا کړه ځان ته لږ غوندې په کوټه کې هم ګورې حدیث کې راځي وایي که ښځې سره روانه کوې کوټه کې دننه کوې کوټه کې دننه دې مخ بل طرف ته واړوه په کوټه کې دننه بیا زر رضا شي او که په دغه هم کار ونه شو بیا ودربوهن بیا والې شي خو د والو طریقه م رسول الله مبارک ښودلی دا وهل د تعذیب دپاره نه دی عذاب ورکول دوه قسمه وال دي یو تادیبا یو تعذیبا د ادبو دپاره چې ادب او اخلاق ورته وښیې چې وی څنګه به وی ډول په ځای به نه وی په مخ وال بلکل ممنوع دي رسول الله مبارک فرمایي اذا ضربتم فاجتنبوا الوجه په مخ غوی وهلم ممنوع دي سپی والم په مخ منه دي ته ګوره چې غوی له ته غزار ورکوې مخ ته نه بل طرف ته دا مخ د ډول ځای دی چې ته یې وهې دا بېډولې کېږي نو ښځه به په مخ نه وی او زمونږ خلک چې شړق شي په دا مخ یې ووایي نو غاښ ته وباسي نو بیا په خپله ډاکټر له بوځي ورته وایي ډاکټر صاحب که درته وایي ورته داسې مه وایه چې خاوند له سوک را کړی دی وایي دا مې غوس خوړه نو غاښ مات شوی ولې ډاکټر ماشوم دی په دې نه پوهېږي په مخ د ډول په دی نو زمونږ فقهاو لیکلي شامي وغیره کې شته چې په حکم د وجهې د مخ کې هر موضع الزینت د ډول ځای د ډول په ځای به ښځه نه وي ښځه خو د ډول شی دی بې ډولې کې به نه په مخ به نه وي په سر به نه وي دا د ښځې د ډول دی ګوره کالي پکې اچي چې سپین شي توری یې ډولې یا ساتي هر وخت پکې ګومنځ وی په سر به نه وي په دې سینه او په دې مری به نه وی دا د ښځې د ډول ځای دی ګلبن پې چي امیل پکې چي په دې ګوتو او په لیلیچو لاسونو به نه وی دې کې ګوتمې چي بنګړي پکې چي نکریزې پې پورې کوي لاندې پخپو به نه وی دا هم د ښځې د ډول دی د ښځې څومره صفا پاک ساتي پازیب ورته اچوي او نکریزې کوي نو ما ته یو طالب چټ راولېږي وي خانو په کم ځای ووو چې په مخ او په سر او په مری او په لاسونو او په خپو نه وی په کم ځای ووو مې په دې املا یو ډب ورکوه هم پوټینې غوندې ګورې دا ګور رسول الله مبارک فرمایي ضربا غیر مبرح سخت وال به نه کي بوالو خو کار نه کي حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دې اخر وخت کې حضرت علی رضی الله عنہ تدویل چې ستا لور د ام کلثوم او ما تیرا په نکاح کړه وی عمر مې زیات دی دا جینۍ د لږ عمر ده او واده ته مې ضرورت هم نشته خو یو ارمان مې دې پاړه کې که دا جینۍ تا ما ته په نکاح کړه او ما له خدای پاک او دې له بچی راکړه نو الله به د حضور پاک او زما نسب لاندې یو ځکه دا د فاطمې لور ده نو د حضور پاک به م نصیب شي که خدای راکړه زما به م شي زما به م بچی شي نو حضرت علی صاحب ورته وی خوښه به دې نه شي په شریعت کې دا نشته چې عمر کم او زیات دی دا زمونږ قانون کې قصې پسې جوړوي چې جینۍ راځئ او هلک راځئ او مور او پلار یې راځئ هېڅ پروا نشته
او عربو کې اوس هم دا رواج نشته. اوس هم عربو کې د اویو د اتیو مۍ او د څوارلسو کالو جینۍ به وکړي. زمونږ خلک ورپورې خاندي خو هغوی ته دا څه خبره نه ده، د هغې رواج دی. وی زه درلېږمې یو څادر وله ورکوم، نو که دې خوښه شوه نو وی څادر مې خوښ دی، او که دې خوښه نه شوه نو وی څادر مې نه دی خوښ. نو لور ته یې وی ام کلثوم ته یې بچې دا څادر امیرالمؤمنین له یوسه چې پلار مې راکړې دا دې خوښ دی که نه. نو زمونږ دا علما لیکي وی د مخطوبې مخ ته کتل جایز دي، په نظر د شهوت به نه ګورئ چې کومه جینۍ غواړم، که راځي نو حتی الوسه به یې دفع کوې. نو چې دی ورکړه څادر یې وله ورکړه. حضرت عمر کې حیا و امیرالمؤمنینو، نو دې جینۍ ته یې کتلي نه شو مخ ته، نو خپو ته یې وله کتل چې د خپو نه بس اندازه معلومه کړم. جینۍ پې پوه شوې او ورته غصه شوه، وی امیرالمؤمنین پلار مې څادر راکړه چې دې څادر ته وګوره خوښ دی که نه، نو تا څادر پرېښوده ما خپو ته نیغ نیغ ګورې. وی قسم دې که امیرالمؤمنین نه وي چې دا سترګې مې درنه ایستې وي. وړه ده لیکن پکې د حضرت فاطمې رضی الله تعالی عنها وینه چلیږي، او فاطمه حیاداره ښځه قسم په خدای. زه حیران شم چې څومره حیا وه په دې کې. دا د زنانو په کټ کې دا کوم شی پروتي او جنازې دې وړي، دا ډولۍ چې مونږ وایو دا دې ته چاوي چې حبشه کې دا رواج دی. نو وي د ما چې کله ما جنازه کوې یو به مې د شپې جنازه کوې، بل زما په کټ په کفن به لرګي کې دی څادر به واچې چې زما کفن هم څوک ونه وي. نو عمر صاحب ورته وخندل، وی ښځه څادر مې خوښ دی. نو چې کور ته لاړه وی بابا وی دا څنګه امیرالمؤمنین هغه خو څادر پرېښوده ما خپو ته یې نیغ نه کتل او ما خو ورته سمه غوسه مې وکړه. وی خیر دی بچې د انه زوجو کې دا یې خاوند دی. بس خو پوه شوه چې زه خو یې بل سله لېږلی وم. جینۍ حضرت عمر ته نکاح شوه. نو عمر صاحب عمر زیات و د دې کم و، نو کور کې خامخا جګړې راځي. نو یو ځل یې په منبر اعلان کړی وی ښځې به نه وهئ، او که چا ښځې ولې د بانډسیانو به ښځې ډبونې، نو یې سرمن ته یې وباسم. نو عمر اډر اردیننس و چاپ بس ښځو وال خلکو پرېښودل. نو غم دا دی چې وال پرېږدي نو دا مردار یې مستېږي که نه، دا بل غم دی. ما ته یو ځل چاوې ښځې را باندې رامسته کړې. هر وخت د ښځو خبرې کوي چې ښځو سره ګزاره کوي، په خدای وي جوابونه راکوي مونږ غږ نه شو کولی. نو ما ورته وی چې وال مې در باندې بند کړي دي، نو پرش خو مې نه دی بند کړی، پرش مرش کوه، پرش کوه. بهر کیف چې وال پرېښودل نو ښځې په سړو راونښتې، جوابونه به یې کول. یو بانډیسي سره ښځې څه شور کړی، راغې حضرت عمر رضی الله عنه ته شکایت کو چې مونږ به د رواجو نه منې کړي و، راچې ښځو سره به ژوند څوک تېروي. چې راغې دې وخت کې د ام کلثوم په حضرت عمر اواز راوچت کړی، دروازې وانه. حضرت عمر رضی الله عنه وله راووته، وی ملګري څه دي؟ وی یو مسله مې راوړې وه خو حل شوه. وی څنګه حل شوه؟ وی د ښځې شکایت مې راوړو چې ښځه را سره شور کوي، خو استال مې په کور کې ولیده، نو چې ته ګزاره کوې مونږ به یې سر کې کوو. حضرت عمر رضی الله عنه ورته وایي وی ګوره یو څو خبرې وه. وی دا ښځه ستا یو څو ډیوټۍ کوي، یو د کور حفاظت پې کوي. کور کې چې یو ښځه نو غل نه راځي، که دا حفاظت یې ستا د کور نه کول او دې له څوکیدار نیکو څو تنخوا به یې د نه اخېسته. دویم ډوډۍ د له پخوي، ستا د میلمه ستا خدمت کوي. هغه زمانه کې چای شریفه نه وه، اوس پکې چای شریفه هم راووته. نو که دی دله نه کولې دا خدمت او د هوټل نه دې تیاره ډوډۍ راوړه یا نوکر دې پخلي له نیوه څونه پیسې به یې نه اخېستې. او دریم څه د کور صفایي دله کوي، جامې دله وینځي، د دوبي خدمت دې کوي. که دی نه کولې او دوبي له دې وړی څونه پیسې به دې لګېدې. او څلورم څه؟ څلورم دا یې چې د چپړاسي خدمتګور د جارو کوي، څادرونه څنډي، لوښي دله وینځي. که دی نه کوه نوکر دې نو څونه پیسې به دې لګېدې. او پنځم نظر دې پې د ګناه نه بچ دی. نو چې کومه ښځه دا پنځه ډیوټۍ درته کوي، د پیسو نه اخلاص کړي، پیسې دې نه لګي، نو چې ګزاره ورسره نه کوې نو څه به کوې؟ نو ډېره ګزاره به ښځو سره کوه، ژوند ورسره په سنجیدګۍ تېروئ. مه ډېر ازادي کوئ، لږ پرش مرش کوئ، والټه کول مه کوئ د ښځو.
زه به درته یو خبره وکړم په شمایل ترمذي کې راځي د حضور پاک په صفاتو کې چې ما ضرب امرأة ولا خادما قط حضور پاک په خپل جون کې بیبي او غلام وینځ نوکر نه دی وایي او د ټولې دنیا د سړو سکه د علماو د نیکانو اخلاق یو ځای کا په خدای که د بیبي عایشې د اخلاقو کې د هغې د خپې دوړې ته هم رسېږي دا په څه دا په دین او په شریعت ټیک ته بیبیانو خوش طبیعتې هم کړي دي حضور پاک سره کله ناراضګي هم راغلي دي خو ځانونه انته قربان کړي دي نو دا یو بې ستري شوه د ښځو دویم ناشکري او دریم بد اخلاقي پکې ډېره زیاته ښه پکېږي بد اخلاقه دي دا شی پکې شته خاوند ته کله سپک ګوري کله داسې رټ جواب ورکړي او یو پکې بل هم یو بیماري ده هغه بله بیماري څه شی ده د ښځه هغه بې دیني ده د شریعت نه نه دي خبر ما حج کو یو پښتنه ښځه وه ځکه غټ پړونې په سر دې دغه له چې راورسېده دې جمره ورته مونږ وایو تاسو خلک ورته شیطان وایه دې له چې راورسېده نو دا زمونږ خلک چې دا زیارت له ورشي نو دا ګوتې داسې کوي د احترام د وجې چې هغې له راورسېدی دا چلی شروع مې خدای دې بې خو باسه مردارې زیارت نه دی شیطان دی وی ښه بس کېړی راوویسته ورګه ویره دا داسې داسې کڼې وره ناپوهې دي غریبانه دا به په څه سبب په والو ټکولو نه وال ممنوع ما درته د والو قصه وکړه دا به په دین سمیږي شریعت به ورته ښی یو بوډۍ ښځه اوس مړه ده د دې ماشوم لوبولې نو ما ورته یو ځل وی ما ته کورې مونځ سم نه ورځي او مونځ نه زده کوي ما ورته ما ته مونځ تېر کا وی ما له راځي ما خیر زه به یې رانه زده کړم چې مونځ یې شروع کړو واه وه داسې ګوډ او چاري پکې وکړه په خدای قسم توبې به وباسې ویې الحمدو لله رب العالمین نه رحمان نه رحیم ایته مې خدای دې د دې جرابې مخ بیخ وباسه زړې پوسکې چې چړې ټول مونځ غلط وی ما ته څه وایي وی ماشوم هم لوی کړ اوس مونږ ته مونځونه وی ما ستا د نیا نه زده کړی نو دروغ وی په هغې خو مړه ده خو د نیم کلي استاده نو یقین وکړئ ګورې زما ورونو د دې مدرسو د برکته د خلکو مونځونه ښه شو د دې مدرسو د برکته خلکو دین وپېژن یعنې قرآن چاله ورته ډېرو ښځو له قرآن شریف په ناظره هم نه ورته او نن الحمدلله هر کال په زرګونو جنکې حافظان عالمان جوړېږي او په زرګونو جنکې ناظر خوانان جوړېږي دا د چا د برکت نه د دقه جنکو د مدرسو د برکت تاسو ته هم دا درخواست دی چې دا ماشومان راولئ او په مدرسو کې د بناتو داخله کې او بالخصوص مولانا ضیاء الرحمن صاحب چې د لکمه مدرسه جوړه کړې ده آمنه للبنات ځای نشته دې ملګري وي د مدرسې خدای پاک دې وله ځای ورکړي وربکي وله انشاءالله ځای اکثریت ما ته مومن ښکاری لکه داسې ده که نه ده اکثریت ما په خدای مې د قسم د پیسو نه شلېږي زما ملګري ځکه وی زه چې جاپان ته لاړم دا مومن قوم زما ډېر خوښ دی جي صاحب ډېر مې خوښ دی زما یې دونه قدر کړی چې د حد نه رانه تاوېدل هلته پلار ته څوک نه روزګارېږي پلار خدمت ته ځکه چې هلته ټول په کار روزګار وي او ما ته به واته ګاډي مخکې وروستو به رانه غریبانان ګرځېدل دومره خدمت زما مومن قوم ډېر خوښ دی او ډېر شاګردان مې دي پکې ټول جاپان د مومن ډک کراچۍ ته چې ځم دا مومن ماله راتاویږي راځي رانه ټوله کراچۍ ته ډکه لاهور کې چې بړه خو چې سترګه غړیو کاڼو چې تی لاندې تی مومن پروت دی او شکر دی ښه مالدار دی ښه مالدار او چې د چا کاروبار نشته په کلي کې دي ورشه د مومندو دا سره غرونو خلک به ته یریدل اوس پکې وله خدای پاک ماربل راویستل نو ما ته رونو معلوم یې زما دوستان یې زما رونه یې ښه زبردسته پیسو داسې جیبونه م ډک دي چې ضایول یې پکې نشي او شکر دی خدای دې دا نور هم زیاتېږي مونږ یې د نظر نه نه غواړو نو تاسو مهرباني وکړئ حاجي صاحب دې سره ضیاء الرحمن صاحب تاسو قسم کې د بچی ستاسو بچی مهرباني وکړئ یو کمیټي جوړه کړئ په دې ټول قوم وګرځئ حاجي صاحب
او د دوی نه پیسې راغونډې کړې دا ډېر ښه خلک دی نیکان خلک زه خو د عوامو ډېر صفت کوم ځکه چې دې عوامو بچي مونږ له نه وې رالېږلې نو مونږ به سبق چاته کوو دوی که مونږ له جومات نه وی جوړ کړم تاسو یې راله جوړ مولا خو جومات په خپلو پیسو نه جوړ چندې خو تاسو راکوئ مونږ مدرسې چلېږي نو بس صرف دونه چې لږ همت پکار دی یو کمیټي جوړه کړې په دې ټولو وګرځئ داړه د اخلاص نه ورسره مدد وکړئ چې خدای پاک وله ښکلې مدرسه ورکړي الله یې تاسو له خیر او برکت درکړي او الله تعالی یې دې مدرسې له ترقي ورکړي او زما دوستان دي دلته کې زما دوست دی کشر هلک دی زمونږ ته لکه بچي په شانتې دی داود صاحب محترم دلته فروټ منډی کې کار کوي ما پسې خو هغه ډېر لګېدلی و راځي به یو بل اجي صاحب دي زمونږ د کوټې د هغه هم داود نوم دی داود اجي صاحب دا زمونږ دوستان دي الحمدلله نو الله یې تاسو له دوی ټولو له د خیر او برکت زندګي نصیبه کړي زه به په دې خبرو اکتفا وکړم او بیا به د نه زه اجازت والم او نور علماء کرام موجود دي هغه علماء کرام به بیانونه کوي غالبا ناتخوان مم پکې چپا کړه ناتخوان غریب هم ناتوې او عزت ما میدان مې ته مخکې کړ هغه به مو وایي او زما دا رور دی دا کشر کوم چې د سټیج ناظم دی ډېرې ښکلې خبرې شروع کړې وې خو ما ورباندې خبرې په دې میاس کې ووالې اب هم خپلې د دین خبرې ته وکړي او ترغیب به دله درکړي او زه به په دې خبرو اکتفا وکړم زه به د نه اجازت وغواړم ورنه زما زړه د نه نه کېږي او ما ډېر ګران یې او ډېر د محبت او د مینې اظهار مو وکړ الحمدلله الله یې تاسو له ستاسو بچو له د دین او د دنیا برکتونه نصیب کړي خدای پاک هم په بچو په نوسو کې حافظان او عالمان پیدا کړه دې مدرسې له دې الله ترقي ورکړي وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین په جمع به یو سلام واچو السلام علیکم ولی بل څوک نه وایي حاجی نا استاد جی بخپل تفصیل دغه وکړي او ما دعا وکړه د هغوی مې یو حق دی که نه د دې علماو مولانا صاحب اجازت دی وکړو ها دعا وکړئ الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله واصحابه اجمعین الله دې مدرسه آمنه ډېره ترقي ورکړي الله د خپل ځای ولا الله ورکړي الله بهتر ځای ولا ورکړي الله د خپل غیبي خزانو نه مولانا ضیاء الرحمن صاحب سره او د هغه ملګرو سره مدد وکړي دا چې کوم بچي فارغ شو یا دننه جینکۍ فارغې شوې الله په زندګو کې د هغوی برکات او خوشحالۍ واچي مستقبل یې د خیر او د برکت کې او د حاجي صاحب تا کور والا لی ټول خاندان له د اتفاق زندګي نصیبه کړي د مدرسې چې څومره معلمین یا معلمات دي الله د هغوی په ژوند او اعمالو کې برکات واچي یا الله راغلي مسلمانان ټول وبخي یا الله ته زمونږ نه راضي شي الله د هر قسمه فتنو نه او آفتونو بلیاتو نه په امن و امان کې وساتي الله زمونږ زنانه نیکانې کې الله دیندارې کې الله باصلاحیتې کې الله باپردې کې خدای پاکه د دین کار ته واغېستلې کې او خدای ټولې منځګزار او صالحه کې او د خدای زمونږ د زنانه د ناشکرونه او د بد اخلاقو بې پرتګونه په امن کې وساتي د دې لغړ تهذیب نه خدای په امن کې وساتي یا الله که د چا بچي نه بچي ولا ورکړي که د چا نارینه اولاد نه نارینه اولاد ولا ورکړي چا ته مالی پریشانی په خوشحالۍ بدل کړي د چا کورونو کې اختلافات دي الله ټینشنونه په روغې بدل کړي دا ما چې کوم نمونه واغېستل زما د دوستانو الله د ټولو د خیر او برکت عافیت زندګي نصیبه کړي او څومره علما چې دلته ناست دي الله د ټولو په علومو کې برکات واچوي یا الله زمونږ دا چې کوم ماشومان بچي دي واړه الله منځګزاره کړي او دینداره علم کړي الله زمونږ د مدرسو علما او طلبه او عام ولس حفاظت وکړي الله زمونږ د دې ملک پاکستان حفاظت وکړي او د ملک هم الله د قرآن او د سنت پر رڼا باندې آباد کړي یا پروردگار د اجتماع قبول کړي خدای ته قبول کړي خدای ته قبول کړي او الله چې د چا د څه جایز د ظلم په حاجتونه الله ورته پوره کړي وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم